وعليكم السلام. ستړی مسې؟ ستړی مسې. خیر جوړې بخیر. دلته یو څو مېلمانه دي ګل کاکا سره دي. ښه. غواړي چې داسې نږدې نه لیدنه وکړي، بانډار وکړي درسره. ورسه ورسه مهرباني، ورسه مېلمانه خو دې غصب مېلمانه راوړه. د دې دې ډېرې دغه دې عزت ده، مېلمانه خو دې خدای دوستان یې زر کوه ورته راځئ. ما شاء الله ما شاء الله، بخير بخير بخير. قول كاكا السلام عليكم، خيرات ده كراري ده بخير جوري، خيرات ده كراري ده. وعليكم السلام، خير جوري، خيرات ده كراري ده بخير. سلام عليكم، سلام عليكم. مهرباني مهرباني، هر کله هر کله بخير راغلي، بخير راغلي. ډیر ښه څومره ښه درانه میلمانه. قول كاكا څنګه ښه جوري، خیرات ده کراري ده. منګای خو راغی اول راک وای ګول کاکا بیرون وای غواړي چې دلته بندارو کو سره په خیر. مننه ګران، الله دې خوشاله او کامیاب الله راخې. اسې جوړ مننه لار سو مشر ملک صاحب سره مالي بندارو کو دا خو دې را دانو دې تاسو لپاره دې شین چای دې را دانو. الله را خدای دې جوړ لره دا دې تاسو په مسافرینه په خیر راغلي، خیر دې نصیب سي دې لپاره چې سره ماری فیسو. ګول کاکا لمړی به لیدونکو سره جوړ په خیر وکړو، ځکه چې د خبرونه پایل ده. ډیرو خوږو او ګرانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. هیله من یم چې روغ جوړ، خوښ او خوشحاله اوسئ. د شین چای دیره ده او دا دیره د کابل ولایت د موسهي ښکلې ولسوالۍ ته راغلی یو. نو دلته بنډار ده او د قشلاق کلی ده. شاوخوا تاسې ګورئ یو ډیر ښه ماحول ده، یو ډیره ښه منظره ده. نو دوستان دې خدای لري دلته موږ ته ترتیبات نیولی دي. نو د شین چای خپرونه د کابل ولایت د موسهي په ولسوالۍ د قشلاق په کلي کې مو ترتیب کړې ده. نو میلمانه چې راغلي دي دوی په خپل وار سره لومړی په خپله ژبه تاسو ته ځان معرفي کړي. مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، ټولو لیدونکو او ناس مجلس ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټول د صحت په جامو کې پټ او روغ جوړ اوسئ، او له خارج نه بار کوم دوستان مرګري انډیوالان چې موږ ویني غوته هم سلامونه ونې کې هیله وایم. الله تعالی دې جوړ او سلامت او بریالي لري. زه اجي غلام رباني مجبور په مشهور په ګول کاکا یم، خاک جبار اوسیدونکی یم، او دلته د دوستانو بندار ته راغلی یم. د مشر ملک صاحب سره مې لیدنه وکړه او سره بندار وکړه. مهرباني. اوس باید بل میلمه ته ورور کو، خپل ځان معرفي کړئ په خپله ژبه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحب نورولی قلندر یم، د موسهي ولسوالۍ د ځوانانو څخه. د هر څه نه مخکې د شمشاد تلویزیون کارمندانو، تخنیکي کارمندانو ته، لیدونکو او اوریدونکو ته، ټولو ته سلامونه وایم. الله دې وکړي چې زموږ د شین چای خپرونه د دوی په شونډو مسکا راولي. مهرباني صاحب. نو منګای تا خلک پیژني هم ځان دې معرفي کړه. این جانب منګای او د شین چای په خپرونه کې هغه که په لار دي که په خارج کې دي که په داخل کې دي، ټولو ته د زړه له کومې سلام وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ وي، او زه نن راغلی یم چې دې بانډار کې زه ګډون وکړم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خان شمس د موسهي ولسوالۍ د کوز شلاغ اوسیدونکی، اول سلامونه د شمشاد تلویزیون او بیا د شمشاد کارمندانو ته، او خاصه د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته که په خارج کې داخل کې ټولو ته سلامونه وړاندې کوم، او په خاصه د شین چای خپرونې کارمندانو ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. مننه صاحب. السلام علیکم ورحمت الله. جاریف د موسهي ولسوالۍ د کشلاق د کلي نه د شین چای خپرونې ته تشریف راوړل چې ملک صاحب سره وغوړي او پیسې وکړو بنډار وکړو. مننه صاحب. کور مو ده. ډېر ښه. نو ګول کاکا تاسو هم په خیر راغلی. ډاکټر صاحب هر کله راسئ، او اول خان حاجي صاحب تاسو مننه، او تاسو نام ډیره مننه. منګیا چیرته وې؟ والا سلامونه خو مې وکړل، او په دې موسهي ولسوالۍ ګرځېدم، او بیا دا میلمانه مې په نظر لاندې شول. بیا مې وایي راځه چې د شین چای خپرونې ته دې بوځم. تا په نظر لاندې شو که دوی ته ولیدې؟ نه، د ما لاس لاندې نظر شو. زه خو ډېر لوړ یم. او دغه آفرین، ماشاءالله. ډېر لونګای نه ښکاري. لونګای لونګای مې اکوس کړي ته لېږلی اوس به راشي هلته. ته هر وخت بې لونګي راځې؟ زه د میلمانو مسؤلیت لرم کنه مشر ملک صاحب. آفرین ماشاءالله. میلمانو خو د خدای دوستان دي. اوبه کوي، زه میلمانه راغواړم. نه، چیرته تللی؟ دا کوس پټي کې هلته پټي لاوب کوي. نه به چا خو راته ویل وای بار کلي مکتب ته تللی. مکتب خدای مکتب او زه کوس کړي ته لاړو. تا ولیده؟ هو ومې دلته اوس راځي. نه پټي اوبه لګولې؟ اوبه لګولې کنه. نو ماته خو چا راته ویل وای مکتب کې ده. مکتب کې موضوع به وي کبي نه وي خو ته پټي وبکوله. چې ویل څو وخت درځم؟ اوس راځي، اوس به راشي. را به سينو
مشر ملک صاحب منګای او ملنګای لازم او ملزم دي هر چیرته سیاوی بل خامخا ځه وزګ مل په روا ما چې ان شاء الله دا د خدای به لوانګینه کی او دا دا عمر ډیر دا عمر ډیر دا وعلیکم السلام دا زمي د خپل وصله یو ځل دلته کی دوما دا ونه سکن لالی بس وصله نه دا ورور منشور راشد راته السلام علیکم مچ کی قدرت وعلیکم خراب دي یو مچ کی گئی ځکه چې نن معلومه سره نه ډاکټر صاحب مګم یار منګیا په خیرونو غتابم زوی مې بوجی کې دي تا نه خو ته صفات مو کومه یاته پټی مګوا سلام علیکم بازی ما مشر مالک صاحب دا ماشوم دي څنګه سره بس ماشوم مې راوست نن مې کنټرول کړه ولا نن بازه وته يم دي کنټرول ولی ولی بیا څه مازغه می چې دي دا کار پرې خاري پي دغه دي شمپتور دي نوښینې دي خبر کلی ولا هغه چې دي په مکتب کې معلمان دي نو په مکتب کې معلمان دي ورور خودي معلمان چې دي دغه جما دي ملګری زوی دي ښا چې معلمان دي خو کده چې معلمان نو خو ته خبرې ته خو وښه کنه خو کار دي چې ماشومان ته درس وي نه دا په کار دي چې غربه دروبه د په دو پرای ساري کوي وه او د لغتو لاندې کا او ام دې تر څنګه لخته ورته ونی سه مکتب خو چې دي کنه دا خو چې دي تعلیم زه دي الته باید سړی چې دي تهذیب زده کی اغلته چې دي سړی شفقت زده کی مهرباني زده کی نو استادانو ته خو نه دي په کار چې وي وي استاد هیڅ نه دي مشانو نه نه دي وای چې تا دب نوی ال تا دب نوی نو دار زوی ما ګورا ماشوم په خبره پویخه چې و دې غربو هغه دې مکتب نه زړه ټولي غاری پچی ام ده سیدا کنه مونږ تاسو چې بس زوی ما کاش کې چې ماشوم تو به تر اتللې ګورا ما ته مې پلار دې ته پیړ را کړی چې دغه ډار نه وای ما مکتب نه سویل نو خو پلار در کړی کور ته به تللې کور نه شو پټې دی دا خو مکتب کې معلم وهلی نو معلم نه خو پټېدلې شي کنه دا په قرار حل کیږي شو ولې جرینه به مونږ نه شو ولې کې شور نه مونږ ګور مې مو نه دی هم ورته فریق دې چې بیا دې ښه ما معلم باید په دې باندې شفقت خو هیڅ معلومات هم نه شفقت به وکړي لاس پیرا کش کې چې دې سبا د ودري ټی کې نورم زده کی زه تشویق سي تشویق شي کنه زبا مودي ته به ورزم ښه دې برکل کوم دا برکل دا خو دي شمپاتو دي نو سينه دي دا معلم والا ته چې لغونه شکایت کې ډیر خا دا خصو چې زه خو هم چې دا مرچ نور کاته کا پاره باندې بده ولا چې هغه شکایت درلو د تا شش کې منګه تا څه شکایت ما دا هغه شکایت اول خو خدای شفقت کړه په مشمانه باندې شفقت په وکو هغه ته درس د کوي تا ما بل ورځ خار کې ویل چې دغه سي د ورونه مې داسې بازي مشر ملک صاحب دایمه ورونه سامې شپم دي جنجال وچی درته چې آینده چه شی انجینر چه او استاد سه زنده با یا مثال یو بل شی شی چه آینده چه نرجور شیم او جنسی وی چه وال نسی وی والا مالی مالی مغربایی وال دی غربایی خود درس ویا کنه وی درس ویا ایمان بیامی وی دا خیسه په بازی مدرسو جماعتو کم دگم دا سیستا طالب علمان سیزی یا تر وقت خوی خوی لیلیه میو دا غم میکنه نزره طور سی یا بل اورز دی برکلی بخمال ماما المسای من دا غسی و ویسی پا مدرسه کم شامل کرده آل تا لیلیه مو خو بازی وقت دا دی دوی اغا استازان چی دی دیر سخت لخت ورده نیست او اغا زره تورگی ویزه بیا نظم حفظ لپاره مدرسو کې موږ کیسه ستا په دینو تعلیمي مراکزو کې مسته او دغه بچای اوسه شکایت کوي تا را وسه ځکه تا هم پیرم جیک سوی وسلار سه چای راوړه چای راوړه چې لږ زره دمه جوړک اری په جی پور زره وانه مخه چای راوړه چې مثلا چی شی وشي مشر ملک سپتا سو ټول په خبرې وکړ اول به ګل کاکا سره به وږي اول به ګل کاکا ګل کاکا او چای راوړه چې لږ زره دمه جوړک چای راوړه ما خا ډاکټر ورزم ور روانه ما ګول کاکا را پسې غک کوي چې مازغه می ګوره بسې سر نه نه چای چې وچی بسې زړه می کار نه کوي زړه زړه سچ لا زړه به کې ګزارا نه بس یوازې خو نه زما بیا می وહી ګوره او او خوږه دې مینا شور مکوي شور مکوي دغه د مجلس نظم به مراته وو شور مکوي ارته په قرار سره غکی نو وای غوټه چې په لاس خلاصي خو له تنه سره په دې حساب څنګه ځینې مکاتب او مکتبونو کې داسې تعلیمي ځایونو کې داسې کیسې سره بعضی خلک شکایت کوي بعضی ویډیوګان موږ لیدلې دي ډېر سخت چې هغه طالب العلم چې دي که زده کوونکي چې دي داسې بعضی ښوونکي ټول نه بعضی ښوونکي داسې ناوړه چلند سره کوي داسې باید ونه سي ځکه موږ تاسو خپل بچی اوس نن سبا په دې نن سبا په دې غربت کې چې کاروبار مونږ خپل یا سپینګری پلورونو یا خپل په وګو باندې خپل بار اخیسته دا بچی چې مونږ خبره مونږ مکتب ته لیږو د دې لپاره خپل بوجم ټول بخپل غاړه اخیسته کنه دې ته زه اوس یو خلته
پلاستیکونه واخلم او د سرکو په سر باندې یو بخرڅي خو د بیګا پر کڼور نه 55 روپی خو وګټي لا دغه نه څنګه تیوري بعد مونږ بچی څنګه مکتب ته لیږو خو دلته کوم مور پلاری مکتب کال تاغه مور پلاری بعد دوی تشویق کې که او شی غلطی بعد په آرام پوکي دا خو ما شوم د مونږ کور نه مونږ په زور لیږوال ته دوی او چیز دا کې اول د بار نه خو هي یا مثلا زیدو سره کې ولی سره کې که خاطه سبق نه باید وسی کنه پختنه وسی تاسو ورزی خپل کله خو د مکتب ته د خپل اولاد پختنه کوي کنه کړم دا نه نم دا کړی خو مونږ څه مونږ خو ځه د مونږ اولادونه خو ځبه دوی اولادونه په کینو دوی چې دوی اولاد دوی خو دوی باید دغه وکړي کنه ښه ډاکټر صاحب ته څه وایي دیم دغه موضوع په ارتباط دینه مکتبو کې دا شایسته مشر ملک صاحب مونږ به لاندغه جن خپل استادانو ته یو پیغام هم پری او استادان خو د مونږ معنوي پلرونه دي او استادان مونږ معنوي پلرونه دي نو مونږ ټول استادانو لاندغه مایک نه غاکو سی په ماشومانو باندې خپل شاګردانو باندې خپل محصلینو باندې له شفقت نه ترحم نه دي کار واخل په وهلو باندې نه کیږي وهل د حیواناتو لپاره دي د انسانانو لپاره نه دي نو من کچیر ترحم نه شفقت نه کار واخلو ان شاء الله د منګه ورونه د منګه بچان د منګه د راتلونکو نسل په ټول خپل شوق باندې درسونو ته مراجعه کوي او همدغه سي لازمه د پپلرونو باندې حمله کته سي جسب نه پختنه وکړل فتاله تر اوسه د خپل بچی پختنه کړي نو د منګ لټول پپلرونو نه همدغه اله ده چې تاسو کال سلی رسمیاست د خپل بچانو لپاره کار کوي غریبي کوي خیر افته کې او راز هغه مربوطه ادارې ته چې کوم مکتب کې تاسو بچان روزل کیږي هلته لاړ سي تاسو خپل بچی پختنه هم وکړي ډیر استادان هم ملامت نه دي زنده باد یا فای استادانو سره خپل د منګ هم یو سه همکاري وکړو اول خان حاجی صاحب ته خپل په ما باندې د مکتب په دوره کې یو د صدر ته کوم د منګ د ریاضي استادو نوم نه اخلم الله پاک دې ژوندای لري الله دې آباد لري نو دا ریاضي درسونه موږ ته خپل ډیر سخت ول نو په هغه وخت کې به چې بیا کوم وخت د ده سات راته نو چې د به موږ تختې ته جګولو کوم سوال به یې موږ نه کوو موږ به 50% زده وو 50% به نه اوس بیا به د موږ په دا ګوتو کې قلمونه راکوه بیا به داسې په چغ کړه نو د هغې په ډار باندې به موږ سارو کال سي د ده سات درسي سات راغی موږ به ترې نه پټېدلو همدغه هیله لرو زړه کې دې درد و خامخا درد وسې اول خان حاجي صاحب هم اول خان حاجي ګوره مشر ملک صاحب خبره دا شی دا باید کنټرول ډېر خوږو او ګرانو لیدونکو یوه لنډه وقفه لرو بیرته راګرځو مننه چې تر دې دمه د شین چای خبرونه ګوري خپل بچی چې مکتب ته لیږي کله کله دغه میاستو پوګدو کې تا پښتنه کړې دغه سې قصې لکه اوس دغه ماشوم چې وله پښتنه کړې دا باید وی کو پټول باندې دا باید لازمه ده چې خپل ماشومانو په میاست کې کم نه کم باید یو وری دوه وری ورسی استادان نه پښتنو کې او ورته وایي چې په کور کې خو منګه یاستو مور پلار په هلته په سارا کې تاسې مول یاسې پلارو په باونه خوي او درسونه سره مثال کوشش وکړي که درس نه وای مونږ ته وایي داسې وخت مه ورکوي چې تاسې تېر نه زړه تور کوي زړه تور کوي دا کیسې ستا بازې مکتبو کې دی مثلا درس مکتب ته په شوق لاړ سي او هلته سي ووهي نو دی دغه شوق له مابین نه ځي هغه درس ته څومره چې دی تشویقیږي هغه موږ نه دی په
اول نه بیرته داسې کیسې سره ته پکې څه وایې؟ او شوي دي تا بچان یا د نورې دي کلي ما خپل زوی باندې سوي دي ولا چې په ګیله ورغلی ما ورته ویلي مې چې دغه لږ په خبرو باندې د ماشوم که شخصي مکتبونه دي او که دولتي شخصي که دولتي او دا دواړه د دواړه ځکه خو پیسې ورکول کېږي که نه هلته فیس ورکول کېږي حتی چې پیسې ورته په خپل ټیم ورنه کړي په امتحان سانه کې نه پرېږدي بلکل هغه ته یې اخلي هغه څه ورته وایي شهادتنامه ته یې اخلي هغه به یې نه ورکړي پرچه د امتحان بېرته اخلي له امتحان سانې حتی د میاشتې شل شپې پاتې وي پنځه شپې پاتې وي د ما خپل زوی په مکتب کې نه پرېښودی ورته اول فیس تحویل کړه لس ورځې مخکې غواړي او لږ زره د کار کچه هم کمه شوې خو ځینو مکتبو کې داسې کیسې شته چې فیسونه جی کړي دي ټیټ کړي نه دي دا شخصي مکتبونه خصوصا ده خو زیاتره هر مور او پلار دا ارزو لري له بنګه چې اولاد په یو ښه ځای کې درس وایي یو نفر دا د ورځې کار کوي وایي د هغه مشکلات په ځان مني خو وایي چې ما زوی باید درس وایي ما لور باید درس وایي اوس به راسو ختم عارف حاجي ته تاسو په دې ارتباط د منګه د دې موضوع په ارتباط څه وایي ملک صاحب محترم دا کوم ماشومان چې موږ لیږو مکتب ته باید دغه اول خو دا وظیفه دی استاد ده د استاد دغه وظیفه ده چې دونه اخلاقو نه کار واخلي په وهلو باندې نه دي دا ماشوم که چیرته ووایي د دې په مزغو کې ضربه راځي اته آینده لپاره داسې غټیږي دې ته مشکل پیدا کیږي یوه بله ملک صاحب د استاد دغه وظیفه ده چې چیرته دی دا د مونږ خو ورځی د خانان خلک په ځمکو کې مصروفه د کلي کور کار ته په دې کې مصروفه یو د استاد دغه وظیفه ده چې دغه ماشوم ورسي یا نه ورځي درې ورځې دوه ورځې غیرحاضري کوي نو د استاد دغه وظیفه ده چې پلار یې په جریان کې واچوي دا ډېره مهمه خبره ده ماشوم ته دغه ورکړي چې دغه واسه مور پلار دی یا پلار دی دلته سبا ادارې ته بل د استاد دغه چې د ماشوم نه ورځي باید درې ورځې څلور ورځې دغه پښتنې وکړي دغه شاګرد ټمبل ده یو بل هغه ته یې بوزي بل سم کې کښېني تشویق سي هلته درس تخصیص سي بعضې خلک په کور کې مشکلات لري بعضې خلک فقر کې د موږ راکېږي یو ماشوم خپل د مور و پلار د کورنۍ غم ده چې دا ما پلار په دغسې سخت حالت کې ځي کار کوي غریبي کې مزدوري کې پیسونه پرې کړي او بیا دا خو چې دا ګوره دا دا مفته وهل چې دي که نه دا لس ورځې مخکې پیس راوړه او نن دې وروره امتحان دی هغه څه ورته وي د پارچو د کاغذونو پیسې راوړه و وروره دغه نن دې وروره دې پیسې دې باندې به د کیسې څه وي او چینی وروره ولې ووهلم چې پیس دې نه دې راوړه او بل دا د ماشوم په دې باندې هم ډېره بده اغېزه کوي دا خوار سړی همځول یو هغه دی چې تا د لاین نه ویستلی چې تا پیس نه ده ورکړی هغه شرمېږي اول دا د ما زوی د مکتب ته چې په زوره لېږم هم نه ځي نن سبا کاروبار نهشته چا سره پیسې نه یو د لاین نه دې راوباسي یوې خوا ته ودرېږي چې تا پیسې نه دي ورکړي د ماشومان ګوره په پیس باندې په کاغذونو باندې مه وهئ چې وروره تا نن پیس نه دې راوړی او لس ورځې مخکې پیس راوړه بس زه ویم ای زه به د تاسو غلامي وکړم خو د ماشومان مه وایي دا زما ګوره د یار زوی دی او دی وهلی دی دا بیا سبق نه زړه تورېږي یاره لونګه لونګه زه خو وایمه که نه چې راځه دا یوه خبره به مونږ او تاسو دولت ته به یې پرېږدو د مونږ وس نه کېږي تاره خبره منم وایه استادان به انشاءالله صحیح سي او شاګردان به انشاءالله پلرونه ټول اوري زنده‌باد پلرونه به د خپلو بچانو بل له دې نه ښه صحیح ته په تلاش کوي پسې مکتبو ته به وردي پسې کورسو ته به وردي خو دا شخصي مکتبونه نه دي د دوی لپاره باید دولت خپلې منظمې کمیټې وټاکي لکه څنګه چې دا مالیات ترې نه غواړي څنګه دا ټیکس ترې نه اخلي داسې د پوښتنه ترنه وکړي چې ته د ماشوم نه څومره پیس اخلې تا ته خو هم ټول د خان سړي زمن نه راځي زنده‌بادي افرین زیات د غریب سړي بچایي هغه د دې خاطر ورته رالیږي چې دا د ما زوی چېرته جنګ ونه کړي بېلاري ونه کړي بل چیرته را نه سیرا زحمت باسي تکلیف باسي او ته در علیږي زه خوایم چې دې مین نه دي خبره راوړي چې دا دولت ته دې مونږ هم دغه پیشنهاد ده چې شخصي مکتبونه شخصي پانتونونه دغه جو ته لاړ سي دولتي کې اوس دغه دوه کلن کوم پروګرام ده زیات تحولات راغلي دي په دولتي په مکتبو کې نسبتا پخوا ته اوس ډېر پرمختګونه پکې روان دي او شخصي مکتبونه په موږ او تاسو باندې صرف ډیکور خرڅوي ټول ډیکور را باندې خرڅوي ماشومان سیده ودروه ترانې پې ووایه شعرونه پې ووایه نور زیاتره او جایې کې سیاحت ته بوځه سیاحت ته بوځه نو موږ غواړو چې دولت هم همدغسې یو څه نظارت پې ولري دا پیسې راکم کړي دا د کالیو پیسې شوي دا د یعنی دا کیسې ستا د چپترو شوي دا چې وګورې هر ماشوم باندې ډېرې زیات مسایل ډېره مننه قربان خو اوس داسې چل کوو ښه مشر ملک صاحب په همدې خبره باندې زه په ډاکټر صاحب باندې یو پیاله چای چکم
ځکه چې دې خو چې دې ما دې ماشوم تو بیا دې ما دې بچ دې دې باندې ګراند یعنی دې ما ماشوم دې په کتابونه ویلې بس دا اوس نن ډاکټر دې او زه چې یم وروره ده خان يم نه درته ویل د ډاکټر صاحب چې ګوره درته ویل درته ډیر ویل خدا له وانګې دې مکتب شاته پتی ریدو و سرمان درځي بس وروره ارمان براتلو ما کاش کې دروازې مخې ته تیر شوی ول خان جی غرت ورننه و اوس دې دغه هغه ماینه خانی مخې نه تیریږي کوم ځای کې چې دا چې کله بیا مریشم بیا دې ته مجبور يم بیا مراته دې چې دې پچکاری کوي بس وې ما قربانم شم خو اوس چې دې اوس په ډاکټر صاحب چې دې وروره بس دا به استادان بم پوښ اوس بچ دې له ټوکو ته شو کدي خوخه اوس به ډاکټر صاحب ټوکو ډاکټر صاحب و دې هغه جه و غره وچه منګه کانو به غره وسړیا کوم جه و غره او دا و دا چیرته سلا راغله خلکو ډزې پکې وایې پسیلاو پسیلاو داسې کوم پسیلاو ها نو څنګه دې داسې کوم هغه خاطرې راوړان دي که څنګه و ته چی ورته وای هغه ځای ځتی پویږي ها ما دې پسیلاو د داسې کولې نه د تل دار اوس دا خبره چیرته کوي نه نه زه یو څنګه وینم نه اوره سبب بیا ورته چا وصله را تراو نو اوس به اجي سپ ها زنده باشه ما ګول کاکا ورځپی ورځپی زم بيخي کوره په دغه کار کې بریک وي زه د سم دغه اوس لکه څنګه د مکتب باره کې موږ تاسو غږیدل او د شخصي مکتبونه چې دي د دوی چې دومره دا موضوع خلاص هو زه تیر خلاص هو زه تیر ټوګه زړه نه خوشاله لیدونکي غواړي چې تاسو له خلینه بنو زه به یو شعر به درته وایم مهرباني ای خدای ته چې دا خایسته له دنیا بیا خدای ته چې دا خایسته له دنیا بیا هل تاسو د حورو څخه کمای دی خکول استرګې مې په خاورو پیرزو نه دی رب استا څنګه پیرزو بیا په مرګای دی واه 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 ډیر ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه چې ته شهرو ته ډیر ښه ای چې ما چې در کتلی او تا پټ پټ را ته خندلی واه را ها ای چې ما چې در کتلی تا پټ پټ دی خندلی او دل تر اته ناسي په وجره کې دی کتلی او ما درته مې ویخ یو په جیب کې دی وای لا تر اوسه مغزه په قرار نه دی او بالکل لا تر اوسه مغزه په قرار نه دی چا چې ما سره وهلای سر په سر سر په څنګه دی ها منګه یا په دې ته دی لاسم زه ډیر خو مخه لونګ زبم درته یو شیر ډالای کړه یاره زه و ما داسې تا خاصه ډالای ګوره دا والی دون کو ورته دا قصه ته چا و چې خود نور مل مموت دا دوی خود قربان چې نه زوم زتی ځا ها مهرباني ډاکټر صاحب وای سګلونا سرنګونا سنغ میکړم سر ګلونا سرنګونا سنغ میکړم ستا د خار خبرې فتا په شان خوګې کړم د جانان د خوبولو سترګو یادا د جانان د خوبولو سترګو یادا تر دې کده زخمونو دیوې مړې کړم زه د هر محفل سړی کور ته راشم زه په هر اتن کې ځان زری زری کړم هغه سترګې دی او سور دې زماشي لونګا وای هغه سترګې دی او سور دې زماشي چې د مینې په خوبونو یې مړې کړو الله ما قربان دي جما بس نه بدلیږي منګا ګوره دې منګا منګا نه تا کم نه دی منګا به مو څو چي وای ولا زه دې په عشق کې غار کړم او منګا خو وړه دا وای زه تا دا شي دا شي دی وی لونګا زه دې بخي غار کو پر نه نه سړی نه ته څه اوس عشق شي نو چی شي بشي والي والي ګوره ته خو دې دا نه اوس دا دې وطن عشق ګور ایو دی وطن سره شته دا څه وای سړیا ته چی شي تلاړه لې بس ما ویلې کا بس شور مکو شور مک په قرار خو ما ته وی کنه چې دا خبر اوا ښه ټوکه دي شه ټوکه منه تاسو نه منه تر وړي ټوکه نه تر وړي اوس ډاکټر سره اول خان اول خان جی اول خان جی به اوس راته ګور اوس به خسته ټوکی راته وي زکه چې لیدون کې نه او کومه خاطرې چې شي تر سی نه نه شعر ادبي بندر خو زیات نه زه به شیشه وایم خو یو شی به دومره وایم چې نن نه څو کاله مخکې په دې خپل موټر شمالي کلي وو وای مړ شه داسې مړ شه چې دنیا درپسې وژاړي خپل دوستان خوژاړي چې دښمن درپسې وژاړي د شمشاد تلویزیون نه تقریبا نن نه دیارلس څوارلس کاله مخکې زه ډېره ښه خاطره لرم تر دا اوسه پورې مې شمشاد تلویزیون ډېر مینهوال یم خوښ مې ده لکه څنګه زه په شمشاد په تلویزیون په دا کابل ښار کې یو مارکیټ ما جوړ کدی بل چاو په مارکیټ باندې لډیر مين نه شمشاد ما خوکه د پغانم مارکیټ باندې مانو مخه شمشاد مارکیټ شمشاد تلویزیون تقریبا د 12 کال کې د ما د موټر په شوم لیکل شوی شمشاد زنده باد زنده باد ډیر عالی پرونه هر څه په زو پوری دي پرونه د برنامه د
اوس به نو خیر کنسرتونه مخینه ټول موږ ډیر خوښوب کې اشتراک هم کوو ورتلوب کې او د ټول خلکو نه ډیر شرمشاد کرمندان ډیر خوښ خوشاله واقعا چې کله دا شمشاد رسنیز ډګر ته راغی په هغه وخت کې نو وخت د دې وطن هغه رښتینی هنداره شول او د موږ پخوانی کلتور چې خلکو له یاد وتلی و کله هواده بهر هم د موږ هیوادوالو کته نو همدغه د شمشاد له لارې به د خپل وطن مینه زیاتوله او تنده به یې پرې ماتېدل مننه تاسو نه چې تاسو دومره مینهوال یاست اوس به نو عارف همدغه زما یار دی داسې یار مې دی چې ما د به ډېر بنډارونه کوو که ډاکټر به و زه به وم او دی به و اول خان جي کاکا خو چې دی موږ نه مشر و او زه ته یې داسې یو ډېر اوس به خپله وایي چې ډېر نه یو درې میاشتې ته کشر ګل کاکا همداسې ونه رښتیا ډېر کشر وم مونږ به نو به زه ورځم چای وای سره دا چای چې درته ویلې سیرت په شی نه ویلې ملک صاحب ملک صاحب دا شمشاد تلویزیون واقعتا ټول خلک ویني او ډیره خیسته خبرونه لري نو اره خبرونه چې خلک ویني دین لري خیسته فند اخلي خو د هم دغه یا په ویار یو ټوکی ټاکل خلکو د لیدونکو په شوندو مسکا باید راسي نو واقعتا شمشاد تلویزیون ته ټوکی شروع څوک به د مارا جا تبلا او هغه وای نه نه مانګای نه نه مانګای وای چی شي خاطره ای کیسې چی شي سی دا وای خاطرې ډېرې دي خو اوس پلان ډاونلوډ نه دي نه زه و مې اته و غریزه کې سچنګ پسې وکا څو ورته وی ا ماغه سړیا زه د ما په جابه مې د ما یو چا قرباني ته غوا اخیستې و بیا وای په باندې تر دې زمونو لقسته تړلې و او چې پرېږه لقسته او څو ټو کې وای نه دا خبرې شته بې په پام درولو پریږدو چې دا ټول تر ځامنې وګورې شي ها اختر پوري زیز مریم ها ها اگر اوستي دا کارونه شته دي مشر ملک صاحب حاجی صاحب ته به ورګو حاجی صاحب ډیر وخت مسافرې دي چیرته کړې د سین شین چای خبرونه ده په دې موضوع باندې وټوک درته وکړم سعودي کې د موږ یو مرګره و دای په منځه ولاړو نو هغه موږ یو بل مرګري ورته لوي دا چې ډیر من گزاره سړی د پنځه وخت مونږ په جام او ډیر ښه سړی دا ډیر ښه مونږونه کوي د څه کله سلام وګرځاو وای نن مې روزم نیولې نو د ویلې چې زه دغه روزي خو دغه مونږ خو مې ټول ویني خو روزه پټه وه وای نن مې روزم نیولې ده دا خو ښه نو دا خو ټوکم نه وه خدای دې قبول کړي هر څوک چې د روزي هغه دغه لري وس لري هر وخت روزه ونیسي هغه ورته ثواب ده بالکل نو مهرباني ډاکټر صاحب وایو سړی مرسته وایو دا بیچاره بي سي واده نو بیا دا مسو وای خطر سره لیکلای وو په چی خو هم پاتې وو مسیانې تعلیم افته وای دا بیا قبر کې ورسره لیکلی وو چې دنه سوال پښتنه کوي نو تحریری مور نه کوي دوی نه ذهني پښتنه وکي چې بي سي واده ده ذهني پښتنه مرته بي سي واده ده خو ها خبرې زه به درته ګول کاکا چې ما زه تللې وو مسعودي ته او دې ته به زه درته ټوکه وای کوم ورته وای کوم اجازه ده نه نه ورته وای ما هل ته راته ډیر ویلی وو چې مو وای بیا بل واخ بل چای په پرواز خایزه به وته نه زه ورته وایم کدی خو خی کنه سعودي ته تو که زه ورته هغه بیا بل چای په پرواز نه نه اوس به نه کوي هغه بیا بل چای په پرواز ته بیا فریدا خواهش کوم او خا نو د سې وته وای دوبی امارات یا یو عربي هوات یو څوک تلی و په عربي نه پیدا ښا نو ورته ویلې چې د ارج ارم امریکا سی و اجمی و عربي نو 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 یالت تلای و نو چې موټر کې نه سو کړی چې یو ځای کې وای کته کې دا دغه ته موټر ونی لالا ان لله و ان الیه راجعون بس نو خو نه پې خو یو ځای دې چې دلته می کوس کا امر کړو سو دې کې هو هغه بنگاله راغله و هغه دکان ته تللی واګي اخستلې ایتي ورته لاګي راکا هغه هغه په نو باندې ایتي ورته چرګ ازان شور کړی بیا ولا سن ورته ټپولې دي دا وختم ټوکم نو خدای غم پوي وو د چرګ ولا هغه دی هغه ولا چرګ خدای چې ورته کړه کین نه د بیا به څنګه आवाज کو خو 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 هغه به مانو ول دا د ښه کار کړی دی کنه زنده‌باد نه ول خان حاجی صاحب ته بل ګوار کو او مې باندې دې بیا خو دې زه ورته ټوله خبرې کوم په دې شل کلن یا څلوي کلن نورین کې د پرمختګ او بیا رغونې شې سوي دلته دلته د 15 کلن شل کلن په دې هغه کې د موسی یوازینای سرک سی یو شرکت نیولایو صحیح په کوپ سرقه موسلی سی و هغه سرک جوړ نسو
اسی هغه انجینران او شرکت اسی یو په دې خټو کاغذ دا دومره پیسو کې بس په دومره پیسو کې تقریبا موسی دغه دې اوس موږ په لارې سره ډیر خراب سره ډیر خراب وو دا سرک سی وو دا جوړ سو دی اشرفغنی کردی په وخت کې خو ډیر کم وخت کې بیرته خراب پدې سو چې د ریګریشنو موټر پی وو دامپرې به دومره دامپرې سرکونه خراب کړي چې لدنه مخکنه خام سرک خو کیفیت به هم سي نه وو خو دغه سنکاریان سي کړي وي سنکاریان دي بیالې خواته له سنگ مشینې ولې موږ تر کلی پورې دا کومې سنکاریان دي بیالې خواته سوي درې متره سلو متره سنکاریان په سیموټو کې یو شرکت نیولې وي صحیح کاري ونه ک په سرک باندې بیرته موټر نه وتلی سنکاري لبی خلاړه خو نور چه پرمختګ چي سو برق برق یو ځینای برق او سلیمنګ مسیته د منګ د کلی انجینر صاحب رحمت پر ریاست کې برق وظیفه لري ډیره غټه همکاري وکړه دا اوس د برق کوم کار روان ده دا ټول د مغه همکاري ده د مغه کومک ده دغه ته د غندازې پورې د منګ کلی تقریبا دا 2.5 کال کې قشلاق کله قشلاق د مسیول زالي کوز قشلاق برق ته اوس تقریبا 2.5 کال کې منګ برق برق خو د ژوند یو مهم اړتیا ده ټول کلی منګ دا برق استفاده کوي ماشاالله خدای دې خوشاله او دا خدمت کوي تیار کې جان وګوري په دې شیشه کې به ډارې نو مخکې لګا وقفې ته لاړ سو ته یو لنډ پیغام څه شی لري د برق په ارتباط برق شی بس ما چې برق نه کنه د خپل ځان به متاکه ډاریږي ځکه چې برق چې د ژوند اړتیا ده او باید د ژوند سره برق د برق سره وبي د اوبو سره سره کی د سرک سره مکتب د مکتب سره خوا کې چې د وروره ماینه خانه او شپخانه دا ټول د ژوند اړتیا ده بس نو دا نو لوانګه چې منګای دلته موسی ته راته نو کور کې سپارو نه تیر بیر کړه و چې موسی ته دی دې خبرې ته به راځو دې ودر کور کې ورته چې وی خبرې ته راځو موسی نه چې ویلې چې موسی ته زم کور کې ورته ویلې چې ته دغه درشل باندې درې د پی او زو نه نو زکه چې ته خو بل دنیا ته روان ښه دې به زو ته راځو مخکې لږه نه سی خبرې شروع کړې ولا نو وقفلو ډیر خوګو او ګران لیدونکو یو لنډه وقفه لرو بیرته راګرځو ډیر مننه چې تر دې دمه د شین چای خبرونه ګورئ جنازه یو عمله کوم نه د سړی د شمتالوګان باندې سړی ښه مېره دا نه وخره ما د کښته غوندي په سره مې تیار راغلی ما ته چې کله تیار راشي ما ته ډاکټر صاحب ویل دي چې شمتالوګان دي ښه او دا خو خوري تاسو خو قپونه چې خوري کنه ګوره بس دا نه دی دا منګړ ډاکټر صاحب ګوره دې دې لاس سره ځکه خوري نه مشر ملک صاحب بل ورځ تلویزیون وړه و و خپل او چانه چې خسته ورته ویلې چې دا خو دې ماته راغړې دې چارجر دې نه راغړې نو ته خو دې تلویزیون چارجر لري څنګه ستاو نو اوس با څنګه دې اجي صاحب ټوکر راوړې ټوکان اجي صاحب زوی وخت مایک برا واخلي اوس باره فجی چې دې یو وخورې ټوکه درته وې زم یو ټوکه ویم بیا او به وې او به وې دې پسې دې نمبر دې مهرباني من په سعودي کې دغه د سعودي شبابان سي د الکان ها واو دو په د موټر باندې اته جوړول اته اته به جوړول نو ما ویل ما درازه ولې ته لغونه زکمي واو ته ما ته په جوړ کړ تم په نه هولې کړ هو کړ ها هغه نه ته سونه وسو اخر درې درې ملاقې وکړ چپسو ډیر سخت ولګې ته خو یو څو کلمې په عربي وایې كيف حالك نعم يا شلونك يا حبيبي اي انا شغلك هناك من الشغل سوا هنا في السعودية من السعودية الحايد أيوة في أي منطقة السعودية في الحايد وشوي مز أيوة. أنا في شغل خبز كم تعيش سنة هناك دو سنة فقط يس يعني كم عام كم عام تعيش هناك في السعودية يا حاجي قل في العربي قل في العربي لا وانغا لا وانغا لا وانغا لا صراحه قم دغه ته عربي ذکر دا دو کال په ته سعودي کې نو پاس ما شر مالك شر ما شر هو زنو كيف حالك انت ما في مشكل لماذا انت ما في معلق ما عاد تعزم الى انت الى السعودي انت ما في لهي انسب الى السعودي عيسى انت ما مسحي مسعي مسعي شين شاي بروغرامي نعم والهذا هذا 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 المنطقة هذا المنطقة جميلة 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 التفاح التفاح كلي كلي شمتالوجية الأشجار أرشرة ورلية أو تم مهرباني خورلية الأشجار التفاح الجيدة في هذا وما نخدي دول لبارو يجي ما نخدي دوي بقى دغز دوا كالة تركيا عربية ندز ده دا خوي غورة دا خوي جنة زبدة بعد أرتو ته یو نفر ګوره چې واسه به دځي یو نفر چې څلور زبه دځي څلور نفر ها اجي صاحب وو یا اجي صاحب اجي صاحب دا خطا څه خاطره او چه و خلاص ها دا چې عربي
یو مهمه عربی ژبه د جنت ژبه ده وای څوک چې عربی زده کړي د دنیا ټول ژبه زده کولای شي ډیره پراخه او ډیره وسیع ژبه او ډیره خوږه ژبه ده نو اجي سبم یو څو وخت په سعودي کې تیر کړی زیاتره د موسیقي خلک او د لوګار او شاوخوا د خوست او د جنوبي خلک د معلوماتي مسافرۍ کې زحمت باسي تکلیف باسي او دلته آته په مزدوري په شان په ډیر خل آته ګټي او دلته بیا څټي نو اجي سب سربا یو څو لاندې کلمې نه پېږم چې ما خو بم یو څو فیصد زای خو ما ته ډیره ښه چې زه د عربي وایم د عربي نو ډیر کومه بیا بخنه کیف حالك يا حاجي الحمد لله كيف حالك انت ما اسمك انا اسم غلام رباني مجبور يعني اي شغلك هناك في السعودية انا مدير مخرط او شغل حدادة ايوه اي مكان انا موجود السكر الاردن شمال السعودية القريات اما متزوج ام لا؟ لا لحاله الحال أيه. كم اولادك في عائلتك؟ انا اثنين اولاد ايوه يعني الكلام العربي هي كلام الجنة والله انا احبك لا شوية معلوم عربي انا ولد صغير انا واحد شوي انا اسوي لسان عربي ولد انا شوي عربي معلوم كيف الكلام العربي في ميمي كلام العربي من كل اللسان الاكبر احسن من كل اللسان نعم نوري خاطرتك كما توكل عربي انا توكل عربي سنجدا ګور څنګه دا عربي او شاید دی عربي سره جنگ شو غربه دروبه ماته غو کومای والے کچ خبره دي چې نور خو نه پويګه مورور بس علي کو به سپاره راته شروع کړ او دا نه ګوره ما دا عربي مې نه په سعودي کې وخت کړ نه په دوبه نه په امارات کې دا مې په خپل مکتب کې په خپل سم کې په خپل لیاقت مې ذکر زنده‌باد په عمومي توګه زیره افغانان چې ما مخکې تاسو ته یادوري وکړله مسافر دي تللی دي اند په خوا دي د شاهانو په دورو کې او وروسته د جمهوریت په دورو کې سعودي عربستان چې موږ هلته قبله شریفه ته هلته زیاتره تاسو خو سترګې لیدلی حال لیدلی هلته افغانان څنګه کار دي کار پکې باد او عربان څه رقم خاطرې دي یو به له ټوله غټه خاطره هغه مملکت چې جوړ سوی په څه شي جوړ سوی ده د کار او زحمت تحصیل او تعلیم دغه هغه مملکت چې جوړ سوی ده موږ افغانانو خپلې غوښې خپل وجودونه خپل عمرونه هلته لاسه ورکړي هغو ته موږ ابادي او خوشحالي ده موږ د افغانانو د اجنبیانو برکت ده خو یو خبره به درته کوم چې زیاتره وخت د هر ملک هلته کنسلیانې چې دي ډېرې داسې پرمختللې دي او د هر خپل هغه پوښتنه کوي بدبختانه درته وایم چې بدون د افغانانو نه چې د افغانانو ته هر رقم ظلم هغه کېږي څوک د پوښتنې نهشته نه څوک یې کوي دا عربان یې ورسره کوي ما خپله یو جای نیولی و ما خپله یو 25 متره په 30 متره کې ما خپل یو مارکیټ جوړ کړی و ما خپل آبادي کړې وه بیا عرب راته ویلی چې دغه د ما موټر به درته راځي او دوی ته ته کار کوه د هغه پیسې و هغه ما اخله ما ورته ویلی زه ولې کار یو خو د موږ د خپل افغانت غرور ده چې هغه موږ با غرور او با غیرت قام یو نو ما ته خپله دې دا هغه رانه که ما د تو همداسې ورته ویلی لکه دا اوس تاسو چې دی چې کوي ما ورته ویلی زه نه غلام یم او نه د چا غلامي کوم زه په آزاده ویزه راغلی یم او هلته خو نهشي ویلی چې دا کاروبار مې خپل ده ما ورته ویلی زه د دې کپیل ما ته تنخواه راکوي او د زه دا کار د ما د کپیل ده زه چا ته مفکار نه سم کولی نو هماغه وه چې یوه دسیسه یې راته را جوړه کړله او سخت کارونه به هم دوی هغلته کې ډېر سخت کارونهعریضه جوړه کړه بیا یو داسې دسیسه راته جوړه کړه چې ما تنزل کپیل مې بل جای مې د یو سړي په نوم باندې و ما تنزل بل کپیل ته واړو بیا دو کې یوه قصه راغله چې د بلدي موږ د اجای له بلدي نه نیولی و شل کاله قرارداد مو سره کړی و بیا دوی وویلی چې ته دغه د بلدي او د شریکي لانجه ما باندې کې راغله حکومت موږ ته وویلې چې تاسې به له هغو تنخواوې نه به بلدي ته ورکوې نه شریکې ته له هغو چې دا جای خبره سره معلومه سوې نه وي تاسې بیا چاته هم د جای کرایه نه ورکوئ یعنی بیا څنګه سي دغه مشکل بیا دغه چې دلته دې سړي داسې واقعه په لنډو ټوکو کې وویل لنډو هغو کې دا هغه به وکړم چې ده بیا هغه جای یوه لاره جوړه کړله چې د تا جواز نه سوی تا چې نهسه هغه جای د ما لاسه لاړ او ما خپله ډېر تاوانونه وکړه د همدې له وجې نه چې هغه عرب مې بار بار په سترګو لګېده زور مې ورسره بار نه و د ما په جای د ما دوکان کې اوسېده ما نه جای ونیو او بس مجبور اوسم چې زه موږ داسې د دې خبرو نه د حاجي صاحب د خبرو نه همدا برداشت وکړو چې د هر مملکت هلته سفیران دي کنسلګریان دي زیاتره که تاسو لیدلي ته خو هم د جنوب د سیمې دا د خود د پکتیا او د نورو منطقو خلک په خلیجي هېوادو کې دي ګوره
اوغوی به تومره پیسې ورکولې د راتګ چې یو په دوه پاکستان ته راغله بیا بل چیرته راغله دغه اوس د خوست تاسو وینئ یا بدر سوی یا ځازي چې اباده سوی دي دا د همدغو مسافرو د لاس زحمت د لاس تڼاکې دي او د ده ګیله د ده ګیله دا د اوسني چارواکو یا پخواني چارواکو نه هم دا ګیله وه چې هر مملکت هلته د شکایت جای لري خو د افغان که په هغه په ایران کې کار کوي که په نورو هیوادو کې کار کوي که په سعودي کې کار کوي خلیجي هیوادو کې کار کوي خو دردمن څوک نه سه دېخوا ګوره زه تاته چې اول دا مونږ اوس ډېر داسې افغانان شته ده چې هغه اوس 2500 روپۍ د هغه 2500 3000 روپۍ ټکټونه دي 2500 یو طرف ټکټ ده ریاله ریال د یو طرف نه نو نور ملکو ته چې دي یا اووه سوه یا اته سوه هغه ده خلک د پوښتنې سته ده د مونږ اقلن هغه شرکتو هم څوک د پوښتنې نه سته چې ته دغه سړی دا مزدوري او دغه د مونږ تاسې وطنونه چې په دې بلډنګونو باندې ښایسته ده لکه ګوته که چې غمای وینې داسې ښایسته ده دا د مونږ مسافرو د وینو د محنتو د خولو برکت ده چې دا مونږ تاسو ته دا وطن ښکلی کړی ده دا د مونږ برکت ده او باید د مونږ پوښتنه انشاءالله خدای تعالی مهربانه ده خبره زه دا وایم عارف حاجي چې خدای پاک دې دا ټول مسافر په خیر سره خپل وطن ته راشي چې دا زحمت خوله سرمایه ګذاري وکړي خپل وطن به جوړ کړي خپل وطن ته راشي نو اوس ډاکټر صاحب څه وایي ډاکټر خو به زه وایم زما یار دی که نه ډېر راباندې ګران هم دی خو بس څه وکړم چې کله کله د دې مینې خانې مخې ته تېرېږم صرف راباندې څه کوي لونګیا اول خان حاجی مخکې لږه نه ډاکټر صاحب چای وای اول خان حاجی صاحب ماته مخکې ویلی وه چې زه تا اجازه یې نو چای ویل نه غوی خو ودرېږه چې دا بو ډاکټر څه ویي بیا به چې کله ما ورته حمله کوو بیا به دی مولي بالکل ډاکټر صاحب ورځه پې دا د مونږ او تاسو خو موضوع زیاتره په استادانو راوچرخېده نو د مونږ ابتدایي لیسې کې شاګردانو د اول سیم د دوم سیم د دریم سیم نو په اول سیم شاګردانو ډېر یو ښه استاد درلوده چې نوم یې نه اخلمه نو ده به چې کله استادانو ته درس ویلې نو دا به خپله ورته ویده کېده په چوکۍ باندې درس به یې ویلې ویلې بیا به دی ویده شو نو دې وخت کې دا د مخې ماشوم هم ویده ده استاد هم په چوکۍ کې ناست ده ویده ده نو دې ماشوم کوم خوب لیدلی ده پکې ډار سوی نو همداسې ورخیز کړي دي په دې خوب کې چې و مورې دا استاد ته ورخیز کړي دي نو استاد په خوب نه راپاڅېدلی هغه هم ډار سوی وایي خدای دې کور لغه ده بړې نه کاکا نه ماما نه استاد و مورې و مورې ورته دا خوب کې ځین سړی مورې یادېږي ویده نو لکه استاد ویده چې پلار راسم خوار دی مور ورځ لري نن دې مور ورځ ده خو یو ورځ هم مکتب کې ونیول چې نن دې پلار ورځ ده ټول مکتبو کې تللی اوس موږ مکتبونه ویلي دي خو موږ زه دغه آینده کې دغه خواهش لرم چې مانه یو انجینر جوړ شي آفرین ماشاءالله باید نور هغه د هوډ کې او هلکان دا ټول باید هغه د ځان تشویق درس ووایي کوم مضمون سره ډېره علاقه ده د مال ریاضي سره آفرین و اتمن د انجینری دی غواړي چې ورور دې پرځي مرزي ټول سره لګه نه ګوره چې مکتب کې ګوره معلم صاحب لګ زرا وهله یو کنه ان شاء الله پاسه دی بس ګوره ماشوم د پاره لګه مینه ضروری ده او بس چې مینه دی ور کړه بس پوښه چې ورور هغه ماشوم دا خو بنیاد ده چې سره کوم ته مختص آفرین چې کوم غاده تا وای تا وی یار منګیا لونګیا یو خبره ده ماشوم خو ماشالله خو بجاره ماشوم ده خو باجورته ده نو د منګه د موسی ولسوالی استادانم خدي تکړه دي شاګردانم خدي تکړه دي
خدا چې دا دومره بعضی مشکلات دي دا ټول دي برق مشکلات دي ګوره برق نسته دا میاشي دا ګرمي دا اوس ګورې تاسو نه ګرمي کیږي کوم برق درلودلای کوم خ برق درلودلای استادان بم تر تازه او شاګردان به مکتبو کې به نور تدریسی مواد پورا ولا من برق نه لرو استادان په باسکلوټه کیږي سرکونه خراب دي لری جو ناراضي سرک نه لرو برق نه لرو نو لوانګا د منګل دولتي چارواکو نه دغم غوښتنه ده چې مونږ ته دا د برق او د سرک غم راوخري تا ته هم دا ټول منطقي وخدلې باندې تا خبرې چې دی ان شاء الله ټول واورې دي مونږه نو مونږه د خدا او راستي کو پدې کې راوړه چې ته خوشي کړو او لوانګا کله دغه جن چغه وکوای نارک تر رسیدي او مونږ ته سرک نه را رسیدي برق نه را رسیدي مونږ ته دا ورکه نو مونږه د نور لوټه نه ده ولا زی یو خاطره تاسو یې مکه اجازه مو وي هغه خاطره وي خو کله کله د کورو د کور ودان مې چې ده کنه چې په غوسه راشي کنه ډایرک مسزنی کې تړي خو کنه وختری خو ډیر دي کنه کور کې بیا لوانګه بس نه کنه خو هغه خدا سوچ نه کوي هغه یک دمی مازغه خراب یغه چې کده ماشوم دی ورور جوړیدل دی بس تړلې مې بس ورزه په سړی نو زه بدر ته دانو چی نو شي جان کما یو لاند وقفه لرو بیرته راګو بیا هم ستړي مشه ډیر مننه چې ته دې د ما د شین چای خبرونه سره پاتې شوی یاست ته موږ خبرونه دوام لري دوام لري هغه هم شین چای چې کده شنه لیدون کې ناس هغه هم دمه کوي مونږ هم مونږ بیا غړب کوو ته خو ته چای نه چکی او ما ته خو په اشاره اشاره کې چې د اول خان د اشاره کوي نه پویګم څنګه اشاره کوي نو ولې اشاره خبره وکړه مشر ملک صاحب مجلس خمریر خوګ ده مونږ لونګی ته اشاره وکړه ابر کلی کې یو جرګلرو کایته اجازه وي ز اجی عارف گل کاکا مونږ به تاسو رخصتی گو دی مونږ په یواز به جهانگیر خان الله امام سیم او نقیب خان او کوم بل مرګ نوم لري چې دی غوی راولې بار کلی کې روان دی روان دی مونږ ته اجازه راکې تاسو کوم څه لري په اجازه مو وزایم کې ګو نه دا دی را خو تاسو ده خدای پامان مجلس ډیر خو ګو په لیدو ډیر خوشاله سو الله دې خوشاله او کامیاب لاره ته تاسو غوند مشران دې خدای دې مونږ له سره نه کوي تاسو استه چې مونږ یو خدای امر ته ژوند دی او کامیاب او سبول او سرفراز جرګه ته جرګه خو مونږ جرګه ته لاړ شو غلون خو یو نه غلون دې ته اجازه نه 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 خدای او راسته زم دادا دې مران لاندې زبتاله نه تاسو سره مې ډیر خبرې ورځي ورځي وال خان کوم خام غری پاجي ورځي ګول کا منصور دې تم ځه خلار څه خا واشه وته ولونګي کا کام غم خوړو بس وجري کی خبره وکړه دا وجرا خو په میمنو خشي ګور وزل زره خالص نه چې زما یار راجی جان خان هغه مبر رسیدي خان بس هغه په لار دې هم د سر روان دي او ډاکټر ته مې اجازه ور نه کړه ما نن چې ما او تاسو رینو نو شربتونه سره معلوم نکو دونه بز ته نه پری دا نه چې اوس بس لوانګ دا نه چې اوس د تا ملګرو مرچ را بار کړي راسي د تا غونته ترخه ترخه ما ملګری چې دي کنه خدي خوې بس به د مکتب شاته تیرې دم دوی به مخته تیرې دو اوس به مې وروغون دي غلی په دی او به وین اوس به وین وای ویل چې دوم نه خیزا چوم او بل ویل چې دوم را او دا ویل چې اوس نو را میدان ته سو به تا ملګری وګورو سلام علیکم خالد سلامونه پکا تاسو مې ربانی کیسه در باندې تور شپاس وا تړې مې ربانی سلام علیکم او مې تیسټ پیسټ یار جنگیر خان دې کین مې ربانی سلام علیکم تاسو مې سیو کا خیر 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 میرا بانی سب خیر راسه جنگیر خانه ډیر دی ما سره مکتب کې لوټ کړی دي نن به زه د ټولې خاطري ډاکټر ته وایم خالد نن به پټ پټونی لوبيني خمای کو ټول تر په ځا صحیح دا واخله په دې کې خبرې وکړه لسې ور تر نه خسته یو یار لوانګا داسې کارنامې د کړي په لسې دوره کې ما کا وغه ځینو مگر واسړی یار لوانګا استادان دی وسم داسې کارنامې یادوي مخکې لږه نشي تا نه شکایت کوي کړه تا د کارنامې یادوي نو دوی خپل ځان یو ګل معرفي بالکل به معرفي کی زه ما بس په دې وخت هم دوی ته زنګونه راځي او مهرباني دا ډوډۍ به وخوري سړی وخت ډیر دی سلامونه او نیک هیله یو تن د مسیول سوالي د قشلاق د کلی اوسیدونکو اصلا نوم می عبدالولی او مشهور په جهانگیر خان ماشاءالله او دې ما تیس ته پیسه یار د ملنګي لوانګ ګور نه مونږ غلط کړی لوانګي همسیمپی د لسې د دورې همسیمپی نو خو ما خو مکتب نه ورزې شاته تیرې دم او دوی بننه ناشو
او بس میرا بانی مایک میا کوتی مایک غت ورکی او خالد زما یار دی خا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا بانی وعلیکم السلام ام خالد د کابل ولایت د مسیو لسالی د منخیل د کلی او سیدن کې مننه او نوای ملما د ما څنګه سیمه ملما دابم ځان معرفي السلام علیکم زدی موسی او رسولی نوم می نقیبلا مستری مستری دا لونګین سره مارګړی یم د سره مې بکسی د مکتب لشا تیر بیرې کوله دا لونګین ټوله لارې مونته نه ته مکتب تل نه دای نه دای ته نه زتلم دغه جهانگیر ویل دا مو سم فایو د مې مات دای به مات وایو چې ما خو مکتب نه دی ویل مونږه دواره شاته تیرې دو مونږه شاته د بکسی بم خخو کتاب چی خیر دوی چې کوو ټاکلو تر اوسه دغه فضا او هوا او همدارنګه د مار هغه وړانګي کراکرا کراکرا زیر مازیګری په سری او زیر مازیګری د زلتانه مسافره زندگی نشم کوله مشر ملک سیم بس نو اوس با مستری مستری بانو مستری په بازو مې لونګینا لو انګینه اورځ می شاګرد ویلګه دکان ته میولګه مالور ساره با کارت راوړ تم شاګرد لري و مستری خانه کې شاګردان رټول بي سواد دغه میولګه کارت بس یاره با کارت بس هغه قصابي ته لاړ قصاب ته ولاړ وای کارت راګه قصاب ورتي دلته خو غوخه خرسي دلته خو کارت نه خرسي دا لو انګینه خو دې خو هم دسي دسي او بس ځکه چې دې خپل مې ما غوندې بي سواد او دا خو په مکتب شاته ماشا الله خو خیره ده ټوګه او دام ورور بس پدینه په یوه جدا کچالو دی او کدا مانه ډاکټر صاحب مهرباني ډاکټر صاحب ته اوس بیا به ډاکټر صاحب ورده او مهرباني اوس به داسې سیرونونه د تورور لوانګا لوانګا وای او چا نوې کلینیک جوړ کړو ته به په کباړو دوا خرڅوله اخا مشر ملک صاحب داسې چلو کنه چې یو سړی نوې واده وو مهرباني چې نوې واده وو کنو بس هغه به لکه غونتی بدرنګ و خالد جنگیرا نو ورته ویلی چې دارا ته وې سړی چې زه چا چا نه مخ پټ کوم هغه ورته ویلی ما نه پټو نو ری جانم پټو ګور دا ته څه وایې بدرنګ و دا بدرنګ و بدر خو نارینه و کې بدرنګ سره نو دا بدرنګ و خو نارینه و کې خو بل کار ټول دا خز مېرمنې بل ټول انجو دې کوم نه کله دا نارینه و خاجه خود شي کوي چې له خوله پیدا شي به څه وي لوانګا پیدا شي به څه وي دا په کاکا به څه تللې لوانګا لوانګا وای الک چتور وي خخکاری الک چتور وخخاریږي او جن چ توري شي بنگړي دي خرڅوینه ملک صاحب تعالی کچ نو اوریدلی تک صاحب مننه زبا د لونګین او بل خاطره د مکتب د دورې درته وایم ماشا الله دای خو ډیر زیات لایق او تک صاحب دای خو وای چې ما مکتب نه دی ته څنګه وای چې دای ما تک صاحب دای زما هم سیم کاسه زان او د دې به اغه درته وایما دا خو ماشاءالله ډیر لایق وو دا خو کورنۍ دنده هم ډیره خجره کوله نو ورځ استاد موږ ته کورنۍ دنده راکړې ولا استاد ترې پوښتنه وکړه چې کورنۍ دنده دې چیرې اده خو به دا قلم هم د مخه جب کې لکه دا سنډای داسې ځوان دو استاد ورته ویل چې زی او راځي او کورنۍ دنده نه اجرا کوي نو دا قلم باندې څه کوي دا ورته هغه د سهار چای کې ابرو په باندې لړما تو خو کیا وای چې دیوالو شاتم که اوس خالد جان یو نفر سلګون ډالر پیدا کړی بیا د تپلار ته ورواړی چې پلار دا د بدمش تذکره مې پیدا کړی هغه خو څنډی او کنه بس هغه ویل چې دا کوم بدمش دی را بس کاش کې دا بدمشان په دریو څلور په ما پیچی وي دا به زم خوښ شه اله به خوښ شه تاسو ټوګ لوي خاطر کیسه وای چې لوانګا یو نفر خار ته تازه راغلی وو خای ما غونته نو دلته چې دا تراپی ګور شپې لاق وې په ټیکسیانو پسې ترڅو دا د لارې ازدحام ختم کی نو د استفاده کړي ول د خپل موقع نو سیده ورغلی او بس لدی ته تین نیواله چې د شپې لاق درا ک چې زی زوی ته وړم خار نور پسې ښه شو چې دا ما درکو بس دماغ مو شپې لاق ای تراپی شپې لاق هغه ترې غوښته چې زی زوی ته وړم شپې لاق ما درکو چې دا زوی ته مستری نه زپختنه کو ها مستری یو نفر سره بار ده او یو پن واخې جوړ سره یو څنګه لیو ده او دې څنګه وزاده وزاده دا زی مازال وای مازال وای زمخه ته سیم لاغله اوس دا غبار څه رقم ته لدی سینه تیر کی ته وزا واخه و نخري او لیو چې دې وزا و نخ
او دا بل سینه یو یو پوری باس دا بچنګ دا وزه سیدا لامبو زدا دا بار با په وزي وتړو پاس په وو کې سین کې به خوشی دا پوری وتاي دا پوری وتاي سي د سی بادار دا ماما به د سره ته حلقې چې وزه واخه و نخري او لیو وزه و نخري یار ابازی وے ما ہم سیمپیان میچ نی وے کنا بیا من کی بتا سر پوچھ ول یو بدری سابی کر تک صاحب لونگین خدا سے کارونا نہ کی بس یار سڑی لگدی پاسے لونگین ہاں تیرش پہ قصرا تکولا وے پاشا خانہ می خست وا دام دی بام پر سر تڑ لیوا او ز خونہ کی ود سو ودا س می غماش خطا استلیو او دا سے کارونا کی او بس زب مرتے ہوئے مت تا و کوم ورته وسولی ورته ما خبرې دی وې دو کور کې ښه او یک د می دې شپې غل راغلی دی ټول کور چور کړي چې چور کړي دی داسې یو کالین چاو په غي باندې پروتو یو څوک ورته راغلی دی جنگیر خانه جیکشا چې غل راغلی دی ټول کور ورته دی ورته سوی دی څه شو لغه ورته لار چې وړي خدا غغه پاتې ده دغه کالین د ورته ځکه چې په دې خو ازمره پروتو ځکه داسې کارونه وای کوم لافار ساده و له بازار نه دا نن دوی نوې لیدل کا په نه پیدا نن دوی چې تر دوی چې لا سم نه نن دوی نه چې تا ور ور سي ګوي شو دا فرد چې درو وړي په خیناري نه نو دا ساده که ته وای دا نن دوی ته وای له مور دي چې ته ته وړي هغه ساده هغه وای چې کور کې مور جوړې په خیناري ته مور جوړې په خیناري مشر ملک صاحب د لونګین به زکو مخاطره درته د ټوله خاطره خاطره ده څنګه بس ټوله خاطره خاطره ټوله قصه قصه ده او بس نقبلا ته بلګ وخت ور خو اوس الیاس کې نقبلا به یو دا نه خو اوس الیاس کې اوس الیاس دا الیاس مې جوړ کړل ونګي جنګیرو خان دې جن الیاس مې جوړ اوس ته وی چې دا به ما په هر ځای بتاجو سره برسته به وې مستری و ملک صاحب دا لونګین یو خاطره ډیر مغاټه خاطره ما سره مده دا یو زو ملاړو مزار ته لاړو مزار کې مزدوري کاوه مزار کې مزدوري کول هلته د کوچانو میږې په ولش پنیم کوله لونګین اګۍ را پټې کړې اګۍ را پټې کړې دا په پکول کې ایښې وې پکول کې ایښې وې دا خان صاحب چې ورته لوه شاباس په داسې وټه کوه مال دې ښه موړ کړی چې ټاک ماتې شولې سیدا اګۍ زیړې په دا مخ راغی داسې په دې مخ باندې راغی او لونګین یې راونی او لغت ولاندې کړې ته خو دې اګۍ هم غالي یار لونګین نو تا نه خو موږ هر چېرته په ازار دی ولې دا خو راځه کېنه لونګین مزه راځه لونګین او دې هم سیمپای ګوره ګوره اخر کې څه وایي اخر یې څنګه څه اخر کې راونی او کې هو کله هغه مزدوري نه امرا وسړل دې دا دې لونګین نه دا ما ته ویلې چې اګۍ را پټې کړې خو ما خو غوړی را پټ کړی ول هغه خو تا را پټ کړی نو دا ولې ما خو غوړی نه کړی دل ته چې دا غنی غری کې مې شای کو شای ته کې نه استلم دا غوړی مې ګنده کې وکړی ول هغه ویلی سور دا ټول کار جامع دي ما کړی کې جامع سره ما کړی کې سړی را باندې پوڅو سیار ته خو دې غوړی غالې دا دی هغه غالدا هغه وکړل چې والا کله ونګه تا خو چې دې هغه پټ کړی او دوه خو چې شه پټ کړی خو هغه پر ورته یار نو غوړی لاړ پدې خو باندې ها اوس جانگیر دا چې خبرې دي ما مزم تاسو ولا خبرې کوم تاسو دې ما خبرې کوي او جانگیر یار لونګا یو بل خاطره به دې مو یمنو ګور اتین کو اجازه دي او تک صاحب یو بل خاطره د لونګین نو بس بس زرا چې ما خاطر ده نو زما خاطره غیږه پوری د لونګین یو بل خاطره دا څه کارنامه کړې دي نو اوس او تک صاحب مونږ تم بس را یادې ګنو خاطرات یې ربانی شین چای ده نو بندار ده د پاول زال نو اکاونټ جوړ کړو تاسو بانک نو اکاونټ جوړ کړو هر شپه به بیا دې ته د بانک چوکیدار ته
ورته ویل سویدن سه غرق به میکه نو خو خود مې ورته ویل چې سړی دوه درې شپږې لرو او هغه هم چې تاسو په هوا کې بیا څه وکړو شپږې ما هغه څه ورته ویل دونه دونه څنډې هماغه چڼو ورې دوه دانې مې ایښې وم ښه ډالر څه هماغه سړی څه نومې دی خړ خړ څنډې ما ویل چې دا خالد به څه وایي مننه ملک صاحب تاسې راغلي یاستې دلته او زه جانګیر سره راغلم مم سنه دی راوړي نو اوس به منګای سه درته منګای خوم دی منګ دی یو څه وای یم مجلس نو کول دا خبره ده چې ماته زنګ وهلې و ښا وی ویل چې مونږ درجو خالد هم را سره دی یک دی راځي کو چې زه وانګای ګور هر کله راسه هر کله راسه لونګای اوس به وخت ورکو منګی صاحب ته منګای څه وای زه به لونګای و چلی به خاطر ته وی ما وی وی کنه و تو وی وی کنه جالب خاطر داسې وای اوره دې موږ دکان برخ شرطي وکړه ښه خدای وساتلم که زه مړ وای اوس به تا مرمدونه کول خلکو به مرمدونه کول خو زه نه مخې چې سوځېدلې نه سړیا خو زه نه وای نو به مړ وای ستې مې هغه شاګرد ورته وی مې دا غا پیوز وای چې دا برخ لاین نه جوړ کم زیر ما زیګره مخ په ختمې دو ده او مره مخ په پریوتو ده کله به خبر شي نور چې دې دغه وخت دې ما خام ما خام ته زی ځکه چې زیر زیر ما زیګره دلتانه مسافره خدای دې را ور شینچای ته مسافره ډیر علی ډیر لولې دونکو سره به خدای پمانی کو زه خو یو ټوکه درته مې ربانی مې ربانی په لاندو ټوکه دا د کنم چې دا مونږ نه دی یو ورځ ور غرب درب کور کې جام وچ په دې چپړه کې دلته وښت چې چپای کو ور لاړ ول چې چپړه کې مته وخت وی ډاکټر اخا چې لاړ دې ور ور دکاندار ته ویل چې ماته یو جوړ چپړه کې راکا هغه ورته چې نمبر راکا د څټ ور راول چې دغه دې ځکه چې مشر ملک صاحب هغه دې چپړه کې نمبر چې دې دې کې وخا نو ماغه نمبر را واغ چې زه ما چې زم چپړه کوونه خورم ځکه چې دغه شان دې زما د وجره چې دغه شان دې قرار قرار مخامي ته روانه مخامي ته روانه ده نو مجلس هم دوه را پاس خدای وکړي چې لیدونکو دې په مار ګرځېدلې مونږ لیدونکو دې صرف هدف هم ده چې په شونډه مسکارا مسکارا ولا زه به دې لیدونکو د پاره د مسافرو د پاره یو دانه نوشي جان کوم نوشي جان زه به سره خدای په مونږ وکړي خبرونه ایرو خوګو او ګران لیدونکو دا وا د کابل ولایت په موسی ولسوالۍ د قشلاق په سیمه کې نشینچای اوسنۍ چمتو شوی خبرونه چې تاسو ولیدا او واولیدا زما د خو کمرمن خاغلی حسین صدیقی هم همدارنګ هني پلان څخه ډیره مننه چې دا خبرونه سب کړه تر بل خبرونه چې یو ځل بیا تاسو درنه خدمت حاضرې ګو تاسو ټول په لوی او بخون خو اسوارو د وسر لوري آباد او آزاد افغانستان په هیله افغانستان زنده باد لدلمو مننه.